دا مبارک دعوتو ننس صحابہ کرام غریب غریب و مساکین حضرت صہیب، حضرت بلال، حضرت بی بی سمیہ شہید اول فی الاسلام، حضرت عمار ابن یاسر، حضرت یاسر، بلال حبشی، صدیق اکبر او دا غرنگ دا غریب غریب صحابہ ننس کسانو تپ تمام روی زمین کے دا صحابہ و تعداد و رسید دا وقت کی حضرت صدیق اکبر راغے او پا دا ٹیم کے دا گولان صحابہ ټول دا مبارک پکور کے راجم شوی دی چه دا داسی او قتل دا ننس صحابہ ولیدل نو دا ورطا دیر لوی جمع غفیر اخکارش چه دا خودیر زیاد نو دے زڑکی ولولا و جذبہ و عشق را پرتش نو مبارک توڑندش یا رسول اللہ زما پا زڑکی ورمان دے کستا خوخوی ما سر حرم شریف تلار شئی دا صحابہ بزان سر بوزو تاسو کینای زب ادریگم و زب دخپل خالق لا یزال حمد و ثنا بیان کم پا جہر بان مبارک ورطا فرمائی دا خودیر دا غربت زمانہ دا دا اسلام غربت تے کافرانو چڑچا دا سوک با تکلیف در کی مکوا خود مبارک و یا رسول اللہ خیر دے زما زڑکی یو جذبہ دا یو شوق را پرتشوی دے دا شوق میں مخرابوا عرض کو مونگ سر حرم تلال شئی او التزد اخپل خالق حمد و ثنا اعلانوم تاسو صرف تشریف روڑی کی نئی مبارک تمنی ورزو پورے کئی ورتا وی رازائی نن صحابہ اغور پسیدی حرم شریف تد جلوس پا شکل رازی مقام ابراہیم خوشا کی گولان صحابہ کی نی محمد مصطفیٰ تشریف فرما دے حضرت صدیق اکبر ادریگی دخپل خالق لا یزال حمد و ثنا بیانائی پا جہری بیانائی پا فخری بیانائی او دا بوتان او دا مشرکین و حج و سب کئی دا یو اڑخنا بو جہل مندر وحی دبل اڑخنا عدبہ رازی دبل نشیب رازی دبل عقبہ بن ابی مغیت رازی نور جبابر رازی ائمت الکفر رازی حرم ترا رسیگی پشور شورش باندے لچکان و زوانان رازی محمد عربی تسوک سویل نشی صحابہ پزیب پریک دی او حضرت صدیق اکبر بانی گزارون شروع کیے گی آغا مبارک وحل کی گی دا سر نخپو پوری جامی پوین رنگ رنگ دی او پدی حال کے مبارک بے ہوش شا حضرت عباس چه دا ایمان اظہار نو کڑی آغا وربانی لاسون چه ترکی دا کافرانو دا پنجون اخلاصی پکٹ کی اچھئی او خپل پدری کور دا ابو قحافہ کور تیوڑی سحر کے مبارک وحل خوڑلی او دا مازیگر پوری بے ہوش دے او دا خپل رشتے او دا خاندان دیری بیبیان ورطرا غنڈ شوی دی حلوائی ورطا تیارا کڑی دا یریگی و جڑا دا پکور کے چدا با وصفات کیگی دا مازیگر پٹیم حضرت صدیق اکبر سترگی مبارکی کلو کڑی و چه سترگی کلو کڑی اڑخت زنانا دی شور و فغان و جڑا دا بس مبارک تا محمد عربی رایات شا او بی اختیار چگی وحی این رسول اللہ این رسول اللہ سشا آغا وقت چی کافرانو پا ما گزارون کول زما پخوا کے زما محبوب و زما حبیب محمد عربی موجود ہو چاخو با پاغ گزار نوی کڑے مور ورطوائی اے صدیق تا اسم دا آغا چا نم پخلا خلے دا چا دا وجنا چی تدی حال تر ورسی دے کافرانو اوہلے جامی دی پوینو رنگ رنگ دی طول ورس دی بیوشی تیرا کری دا دا محمد نمون نور پخلا ما خلا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صدیق اکبر عاشق رسول ورطوئی اے زما موری زما دی دا اللہ پا ذات قسم ہوئی چھ ما دا محمد مصطفیٰ اگا چہرانور سالم کتلی نوی زبستا جوڑا کری حلوہ زبان ترانولم داری پا ما حرام ہوئی مزل نشی کولی دو کسان راغواری یو لاس پا یو باندے اچائی دویم لاس پا بل باندے اچائی وکان یوہادا بین رجلین دا دو پمینز کے رخ کلے کیگی ورجلاہو تخطانی فی الارض او خپی پزمک کی خطون جوڑی روان دی دا مبارک دربار تزی
هغه اتلس صحابه غریبان ټول غمگین او غم زده او خفه ناست دی. محمد مصطفی پریشان او خفه دی، هغه ناست دی. مبارک راغی عرض که یا رسول الله حق دانه دی چې زه سملم تاسو ناست یی، دا ادب نو، خو مجبور یم بیمار یم، که ستا خوښه یي زه به سملم، کېناستی نشمه. دی سملاسته. مبارک چې د سر نه خپو پورې جامو ته وکتل، ټولې په وینو رنګ رنګ وي. مبارک فأكب عليه رسول الله وقبله بين عينيه وعانقه والتزمه ورق له رقة شديدة، وأكب عليه المسلمون ورقوا له رقة شديدة. محمد عربي پراکوشا حضرت صدیق اکبر پغی کی کلک ونیو او بیا په تندي باندې خکل کا او پر رخسار مبارک اوخ کرامات شو ډیر زیات او جلل. او بیا صحابه یو را کوزیږي او د په تندي خکلای، هر یو پغیګه کې کلک نسی او ورته جاړي. په دې وخت کې حضرت صدیق اکبر سترګې کولو کړي. مبارک تا چې داسې وکتل، مور ورپسې راغلی درشل کې ولاړه ده. مبارک تا عرض که یا رسول الله زما په زړه کې یو ارمان دی، او که تاسو دعا وغواړئ هغه به پوره شي. فرمایي څه ارمان دی؟ وی ارمان مې دا دی دعا راته وکئ چې الله زما مور ته ایمان نصیب کی. رحمت عالم په جلال کې راځي او د خپل لاسونه جوړه کوي. یا الله نن صدیق اکبر ستا د حمد او د ثنا د اعلان په وجه د سر نه د خپو پورې په وینو رنګین رنګین دی. په دننه زړه کې یو ارمان لري، هغه دا دی چې خپله مور ایمان غواړي. یا الله د حضرت صدیق اکبر مور ته ایمان نصیب کا. د مبارک دعا وا زبان د الله درگاہ کې قدردان دی، قدرمند دی. هغه دعا ډایرک مستجاب وا. بس د درشل نه دننه مور راځي، عرض که یا رسول الله زما په زړه څه چلو شو. والله العظیم چې تاسو دعا نه کړئ، زما په زړه کې په انسانیت کې مبغوض ترین شخص تاسو وای، او چې زما په حق کې دعا وغوښته. نن زما په زړه کې محبوب ترین انسان تاسو یی. ما ته کلمه تلقین کوي، ایمان راوړم، کلمه یې اولسته. الله رب ذوالجلال په ایمان مشرف کړو، ایمان نصیب شي. زما موضوع داوا چې بیان پدې کوم چې د مبارک زبان د الله درگاه کې قدردان، چې صحیح غوښتي دي الله تعالی ډایرک قبول کړي دي. مبارک چې څه غوښتي دي الله تعالی ډایرک قبول کړي. مکی زندگی وا، ابتدا د اسلام وا، د صحابه او تعداد 38 کسانو ته ورسېده. دا پیر ورځ وا. حمزه د مبارک تر ایمان نو راوړی، ښکار ته تلیو. د ښکار نه راغی، بیبي پټ ایمان راوړیو. په دغه ورځ باندې د رسول الله مبارک دغه غریب صحابه خلکو وهلی دي، او دی چې د اس نه کوش شه، دا خپله بیبي پې غور ورکوي. ای حمزه که ایمان راوړي راوړه، که نه راوړي مه راوړه. تا ته غیرت نه درځي چې ستا د وراره ملګري خلک وهي.